Nope. Tu te voulais aller la seconde la colédie. Mais je le doute. Mais il ne s'en va plus à quoi de la. خدا چې دا خیدر انتظار شو دا بادام خو ملک شاندې کېرول دي چرګلا دا بخلو کو به نه خوري چینی خوري بیا موږ په بادام ما سکو او چې خوري دا په خوونه بل ډیر شیر ورما ها خو مې چې دا خواګری کو تراخ دي ها دا خوري خواګری خان دې چرګلې ورځما چې ولې ورکه ما بیا خسته خواګ بادام دي چرګي چې دا بادام خوري کنه نو نور هم طاقت کې شي چرګه چرګه څه کوه دی وایم را پروت دی یی لا چې د ویګې را شلوي څنګه په کوم طرف لاړه چې ځمکه خوړه او کو اسمان خوړه څنګه په کوم طرف لاړه غار شو تبا شو نمون ګډه غاټي می دوزل مانیو مای بنگلې بسازوم موټر بخلم اگر ته پزین لاو شو ته چرګه پتا را کښوا او دولت انډې ما جوړې نو مونږه پنی ملاره کې پرې وګدو اوس بایل ته جواب ورکوما خو نا ایلا نه خبرو ما دې چرګه پته په خپل کوشش کوما چې دا انسانانه پټکړه او کو زنا ورو خواړه اول به په خپل ګرځم بیا به دي خبرو ما اها تو تو چې کول څومره کې مو راشتو اره په ته لګی نه الا تو غصمو دی ما دومره خطرناک خیمبر کراخ کو او تا اړو شاته نه کته پنګ برین خو موټر علی ها د تاسو ګورا دا دا ما څومره گاډی راته اسکلو پمه دا خبرې به بیا کو ماشا الله په چرګه باندې څه خوراک مراک کړی راکنه او کنه ګوري ور پدې بده ډیر خپکم پدې چرګې باندې ډېر خیال کې ها او کنه ګوري نن نه پس نه زما د چرګې خیال ته ساتي مو دوه په شریک ساتو په بل چا مې اعتبار پاتې نشو دوه په کې زمالې ما ورځه نه ساتم د تو سو ګورا مړ بزا دوه نه یو انډه په کې تاري خیر دی ها او تر ته وې کنه چې انډه چولې دي کنه کوم دې چې انډه چولې دي زمينګه هوا پر سترګې سپینې شوې ها انډه نه دي چولې د تا ګوره دا خو ټیم دی ظالما تاسو کار کو کنه چې رازا دا چرګ یو پارام ځای کې کینو چې د خیره انډه واچي اے یوا دوا درې سلور پنځه شپګو ماشا الله شپګنډي واچي د خیره رازا رازا دی خو رازا انا مخکې شه کنه مړ سم دیکه په دې کې دی خراشه یو خراشه دا چې کار وکړه نه چې هغه نه دغه واخره غوږ کنه شابه چې چرګ دې کېږي چې د انډه په کې پاره مو اچي د خیره او کنه شابه زر راځه نه شابه شابه ټیم مالا زه به انتظار کوم د خیره بس دا زه ټیک دي زه خیره غلی ریان مرغلی را منډه کې شابه لا مړی له بیره دومره واخو مطلب دام ډیر شي دی خو کینه دا زه به ټیګی کنه اوه اخو اخو بس اخو بسم الله الرحمن الرحیم دا زه کار کنه چرګی یو انډه خیر پشپګو باندې زیاتی واچو دا یو پکې چونګا خیر اجي زو هغه ته کیلو راځه شابه انا لا راځه راځه خبر کومه اوم دا زه ټیک ټیک کنه مې دا زه کار دی کنه دوا کوا چې یو انډه به زیاتی واسو لکه نه پشپګو باندې نو اغستا او کنه زه مه انصاف کوم خدا سي کار کو کنه اغه پوری موتا یو سو پنجو لګو ها ها زما پنجو زما ها خزا
يسو پنجو خار کبوتر ڈولی يسو پنجو خار کبوتر ڈولی بھائی بیا زمانا يسو پنجو خار اوه نو يوه يو حالي تو آو کنا تیز بے نوے کوری پنجو چه کترا خزا خزا او با شابا نکنا من خو پلو بوشو تراش ورشو سنگا چلی انڈے چولی دیکھا نرا زرا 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 یور بیانا دا چلگا پا قدارو چتا کا شابا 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 زوتا لنا گرم چه چولی دیکھا نا آو کنا منا شابا شابا تیم پی دیر روڑی دیکھا اولو ماشاءاللہ دا چولی دی نیوان دا دونو دونو یوا دوا دری سلور پینزو شپگو منا قسمت تی خراب دی یوی پی زیادی وانا چولا کنش منا چول کنو ماشی و بروزی او رگا ماشا لووی ماشا لووی شابا ماشا اللہ شابا شابا نا راکا مانا آزا بوتل تا گورا او رگا دازا جیب کی بخلا غلارا چیم او دا خیر ماشا اللہ چرگی دا دی خواشا ماشا اللہ بیارا اندو خزانه گوتو لراغلا اینه اپتا پا اند خرسو او کنه ده خیرا تو چی گل اندو خو اپتا پا خرسه خدا را توه چی اچر که کم جوا چی دا تال اندو چی نده خو بطه سم ماردارا شی ریانا که مادر تخپل قصه اگل کنه نو او بجالی و سرا او کنه خب دی چی قصه ده تنکو ما تو چی گل او کرا تکنه مرد تو سو گورا زما قصه لکه ته خامخا اورېدل غواړې دې خوا کېنسئ سی کېنو او په سوری واوره او غوږونو ته کوله وکړه چې په ما کمې سختې تېرې شوي دي او دا چرګه ما ته څنګه میلو شوې ده چې اورېدل غواړې دا یو ورځ وه بیا یې واوره نور ته وګوره کنه څونه هشته لږي او بیا هم کور کې خو نور پسې ړانده شو ډېر ښکلی نور لږي ښځې ماشاءالله کور کې پخوه او دلته یارونه دی پټي کې بیې غورو پې شوې بس ته سړیه تا سره پخو او د تودو غم دی ویم داسې کار دی که نه ویم بس دا کور خرڅوه ویم داسې کار وکړه ویم ښکلې کچه کور پې ځان له جوړو واورې چې لږ نور خو راباندې لږي که نه خو تا راته وی چې لنټر واچوه نه لنټر مې له واچوه نو بیا دې وی بره کمرې جوړې که نه بره مې دې له کمرې جوړې کړې زما خبره دې ونه منله ما وی چار دیواري به ترې راته وکړو او چې جمی وي نو بره به نور ته کینو خو ستا مې ومنلې نو ما څه کړي یا سړیه نو بس نن سبا چې چاته ګوړې دویم چاته جوړ کړې ما وی راشه چې منګه هم جوړ کړو نو ستا خو دغه یو ویو نه په دومره کمرو باندې دې څه کولو خو یو انګور به دې یو ډولی به دې ولرولله ستا کومه ګواره وه مانه بس که یه سریا میم آقا زوی تا می داسی دا وینه خود کی گی میم کار روزگار نکی یا بس کور که پروتی میم آقا روز هم کور که پروتی کار مال لنزی ایه تو خو اله واده که لگیه که نه دقا واده نه دقا خزه نه دام زمان دقاری او دا دو بچیم زمان دقاری ما تا پته لگی آقا کار روزگار نکی لگ نسیت و تو که یا و تا غصه شد تر کمې پورې بیا ولې زه ګټم ویم د هغه سترګې دومره کلکې شوې دي چې نه رانه یېرېږي او نه شرمېږي ته ورته آواز وکړه یا توتي ګله بچي توتي ګله بچي راشه بارو ښه ده هغه دې راغی او سړی را روان دی یا بچي کېنه بابا تاسو دلته نور ته روتي یې الویا دننه یخني وه که نه نو بی بی ته مې دې راځه چې کټ والو چې دې پټي کې کې نو چې نور را باندې او کنه سم کولی سړیا دا تاسو قصې را واغښتې تاسو له دې را وغښتو سر مخ وګو په دې خبره دا تا په سر خې جوړې دي او تا نیاز بین کړې دي او تا راته لوپر کړې دي اوس ته پېښه او ستا کار پېښه ما نه دې خبرې نه وباته یتو چې ګله بچي زه تا ته یو خبره کوم که ته را کار روزګار والی نه کې مړه بی بی خو چې کور ته راشو کارو چې کور نه بهر وځو روزګار نو دا څه قصه ده بیبي زه خو کارونو پسې ګرځم خو کم دی چې یو سر ته ورشم نو هلته خلکو سوپ لګولي یا بچې د الک سرې د ورکوټیوالي نه پته لګي په سیزنۍ کې پته لګي چې دا کار والا دی ستا هغه وخت نه پته لګېدلې ده چې کله ته وشوې ستا را سر د کار نه دی
هغه واړه واړه یو کارونه کوي بل به به خو چې څه خبره یې کار او روزګار خو په دې کور کې سم تنگ شو ما خود به تنگيږي کار روزګار دې نشته بس راځه او ډکېګه او تشېګه بابا ګوره ها تاسو به تاسو نه وایې ای بیا خو خبره څه کوي ها ټول عمر د باندې زنه شرمېږم بخا او تمام عمر به د لازم مزدوري کومه یا د خدای مسلمانه ځوان زلمی غټه لکی نو سپ روزګار خو کا وکنه نو بابا نو څنګه کار روزګار کې نو باندې څه چل راځي نو ای بیا دا خلک څه کوي خلکو ته ګوره کنه خلکو ته قتل زما عدد نه دی کارغه د خارو قدمونه غشتل نو خپل قدمونه تیر شو آی خی تو تی ګوله بچی تا ته نصیحت کول سنډا ته بیم غول دی او بابا اوس را ته تم خبره کې زه خو د بیبی نه تنګ شوی ما کله وی کار او کله وی روزګار بس داسې کار دی کنه دواړو ته ښه سپا خبره کوم د دې ځای نه زه چېرته لرې زما دلته زما زندګي ډېره ګرانه تیریږي او اله به راځمه چې کار روزګار مې په لاس شي یا بچې په خوله دې امین شه ویم چې کله راځي او ته وی بیبی کار مې ځان لکتی نو داړه به مې سم خوشحالي پاک کروله بیبی تا سره د خپل توتي ګل غم نشته تا سره د پیسو غم دی بس داسې کار دی کنه په دوا راته کوې لاړه ما دا بچې په مخه یې ښه دا وګوره چې نصیحت ورته کې نو بد پې لګي دغه یو نیازبین زویم دی نو دواړه واپسې لکه د مچۍ انختو نو لاړه خفه شو د کور نه بار ته وته خدای خبر چې کوم خوا لاړه یا سړیا ویم ته څه نه خبرې زه خو مورې ما خفه کېږم پې نه د سکول د سبق شو نه د مدرسې د سبق شو زه ویم چې څه کار روزګار کوي څه سړی ته جوړ شي بله ورځ ته به والا واده وکړو نو بیا به څه کوي په مونږ خواس یم تېره ده یا ښځې د رزق وعده الله کړې ده اوړې روزي رسان خدای پاک دی بلې مونږ له دې دماغ خراب کړل دا چیزو راځه راځه بازار ته ورځم لکه مېنچې راوړم پخې که یخر وځ چې وخورو ښه ښځه څوک شته بچې اوبه بابا درغلم اوبه څوک شته بابا اوبه دلته خو څه پم پم نشته بابا بابا زه نورې اوبه راوړم بس مالک پاسه ما ښه پاس بابا دا ولې خیر شه زه تاسو ډاکټر له زر بوزم که نه د ډاکټر ضرورت نشته ما سره وخت ډېر کم دی نه نه بابا تاسو هېڅ غم مه کوئ الله به خیر کړي بچی دا خبرې پرېږده خو تا جړل ولې بابا ما ځکه جړل که نه بابا چې زما کار روزګار نشته او بیبی او بابا راته دواړه یو ځای شوي دي او راته وایي چې زه کار روزګار کوه نو ځکه مې جړل خیر دی بچي د مور پلار په منلو کې خیر وي د مور پلار خبره منه دی کې بس تا خیر وي او مور پلار د الوت دپاره د خیر سوچ کوي او ما ته ستا شان د ځوان ضرورت و خرچ یې الله راوست ضرورت و څه خدمت وکړمه تاسو ما ته ویلی شي بچی خدمت وکړه ضرورت نشته ته بېروزګار یې او بابا بېروزګار یې ما بېروزګار یې ورسې ځویا هغه بوجۍ ما له راوړه بوجۍ ښه بابا زه راوړمه تاسو سملې بابا بوجۍ مې راوړه واړه به بچي بوجۍ واړو ما بابا دا پکې څه دي الې بابا دا خو چرګه ده او بیا دا چرګه ده خو دې سره به ستا روزګار روان شي او دا نن نه پس ستا شوه زما به روزګار روان شي او بیا او زما شوه او دا ورځ کې شپږ ګنډې دي شپږ الې بابا شپږ ګنډې اچي نو بابا زه څنګه ومنم تاسو رښتیا وایې زویا زه به تا ته پرې سپینه ګیرې دروغ وایم خو زویا د دې چرګې یو درې انډې به پاپته کې ته د الله په نامه ورکې او ثواب به ما ته رابهې نه بابا داسې خبرې مه کوې تاسو خو ماشاءالله جګ جوړ یې
اس جو ا د مرګ او جون نسبت نه لګي او زما پړیو بوجو او دړنه مې هغه بوج ختم شو او د دې شرګه په ډیر غړ خیال ساته بابا ان شاء الله د دې شرګه بزو د ځان نم زیات خیال ساتم بابا بابا ان شاء الله د دې چرګې بزو د ځان نم زیات خیال ساتم چې تر څو ژوند یم زه زما چې ځان سره درې سرور کسه راولم ته ولې ژاړې ویمې بس هر څه وکړه نه الله دې وبخي ماما ډیر ښه بابا و خو ای دا خبره ده که نه بس په دې ساتم د الله پاک لاک لاک شکر دی زه چې ځو راځه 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 او که نه چرګې ته به یو کیلو بادام هم روړل غواړي اس مه خرابېږي لقه راړقه مه ګورې ښه او که نه ګورې چرګې همداسې کار دی که نه خفه نه شي ته خو سورلي خورې خو زه اوږې شوم زه ځان له یو ګنۍ را ماتوم ښه هله پخه لار را کوشه بس کوشه ځه کوشه کوشه که نه دېخوا راځې چېرته ځې دېخوا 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 شه که نه مړې یو خبره خو پېږي نه د دې ځای نه خوځې ښه زر راځمه سره ده یازمینې چرګې همدغې ستا په خانه کې کېنه ښه زمیندار ماما را نه شي نو چرګې خلکو ته ګوره وی بی بی خله چې خوږ نه شومه داسې کار کومه دن نه ځمه دن نه 310 ګنې دي غټ غټه د چرګې ته ګوره په دې روډ باندې دا چرګه څه کوي دا د چا ده بس پته نه لګي یو کار نه کوم څه کار م جیبونو نه خوځم خلاص وو او کار روزګار م نشته او ورځو پرې د جیب خرچه خو بوشي که نه هلکه مطلب ته وایې چې هغه واکه وي ورځو پرې یاره خبره خو رسۍ ده خو زه وایم هسې څوک یې رسوي نه ني که نه یار څوک به م رسوي نه داسې کار بوکړو چې دا خانه په ورته پرېږدو خیر دی او دا چرګه به ترې بوځو بس خوښه نه ده راځه جیب کار خو بوشي که نه م چا هو نه لیدو ویم چا م نه ولیدې چې څو پیسې وکړي نیمې به تالي او نیمې به ظالم ماله صحیح ده ته ولې په ما جوړ دا شک کې جوړ دی به درغلي پکې کوي زه درغلی والا نه یم راځه چې څو یې وکړې راځه چې زه د خیره الا زما چرګه زما چرګه چرګې خدای خبر چې دا چرګه اوس چېرته لاړ ګنو ته نیدن نه شوي نه نه زما چرګه خو چې په یو ځای باندې کینې نو درې ورځې به همدغه ځای نه پانه شي دومره خو لټه ده خدای خبر چې چرګه مې څوک داسې وپسې ځمه هلکه د لکانو سره خو چرګه ده ورځمه که چېرته ښه راته میله وشوه یروره سلام علیکم وعلیکم سلام جی ویم دا چرګه د چا ده زما خو نه ده ویم زما هم نه ده یروره زه سوداګر یمه ویم تاسو دواړو کې دا چرګه د کم یو کس ته ښه داسې وایه که نه جی دا مې د ترور ده ها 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 ویم زه عمدل صاحب غټو چرګو پسې ګرځم خرڅوې او جی ولې نه خرڅو ترور مې هرڅه کړله ته بیا خو چانس ولګېده خو دا راته ووایه چې 100 روپۍ دي یاره جی اووه سوه راته وې په اووه سوه یې هرڅه پوره په اووه سوه وی ته ګوره بوی اووه سوه ویم پوره 300 روپۍ ویلې درکړم څنګه پوه نه نه ما په درې سوه چېرته کېږي نو په 100 یې راکوې اخري به تاله په شپږ سوه درکړو جی 200 روپۍ ویلې درکړو ځه ویم اخري ویلې 300 روپۍ درکړم زیاتې خبرې سره نه کوم بس نه جی په 300 سوه چېرته کېږي 300 سوه چېرته کېږي ګرانه ګرانه ده ها دا بس ځان دې خرڅوې ځه ځه
خبری تا وقت کیرا کی پسلور سوی اخری را کے دا خود 200 روپے رسی زمانا دا سوداگر دا کو قبل دس نیمچا کون تے کسرا لگا بیرا نہ ہاں اگلے بھی ور کو ہاں سچ سنا ہویا خود خبر دا باچر کا سکھ زما خو بچ پے ماتے شوی یا اللہ زما چرگ غیبانی پیدا کی یا اللہ چتے نہ غوڑے کنا حکومت ایم نشی پیدا کولی حکومت سکے چتا دنیا یو طاقت ایم نشی پیدا کولی یا اللہ پخپل قدرتونو سره زما چرگ پیدا کی نور میں مکڑا یا اللہ اولو امید دل زما چرگ دا خدا درغ لما ہویا الکا پہ مڑا غڑم بیگا کرل ہو یار کولی سلور سو روپے را لرا کولی او واسه مولا چرگا ور نکلا پا گرزولو گرزولو بانی استلی کلو او اڑو گاک پی رازی نکنه یا ستا خبر سی دا اقلون بی گاک لیل سیو آو اس پی دیر خپیو مارا بس سکے نو نالا دوس یو سم گاک راولی چی خرسی کو واو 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 الکا سکے انا بی سوکی اس پی خپے خپنی اس پا خپشی والی خیر خودی خیر نده کنا دا چرگا نده تا سر شده دا دا چا دا خبری دا چا را زما دا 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 چی تاسو بچ پاتی شی نو ولی خیر خودی ولی خیر چرتو دی تا چرگا چی ماره کل رو کشوا نوزل آلما او پا تانکی میرا پوٹو کو بس صرف لیک انتظارو که پولیس را روان دی آه